مسلمۃ الکذاب دا یو دروغجن د پیغمبر دعوی کړی و. حضور پوشنگوی فرمایلی وا یاتی من بعدی دجالون سلاسون کذابون، زمان پس بدیر دجالان کذابان دروغجن راضی، کلهم یزعم انه نبی، ہر یو بدا دعوی کی دا اعتقاد باطل بے چیز نبی ما، الا لا نبی بعدی، کو تاسو بدی خبر شے چھ زمان پس نبی نشتا. دا ختم نبوت مسئلہ چکم دا د دین د ضروریاتو نه دا، قرآن پاک پہ دال دے، احادیث پہ دال دی، اجماع د امت پہ دال دا. دی وجہ انکار د ختم نبوت نہ دا کفر دے. ہر مسلمان کا یہی مسلک، یہی ایمان ہے، منکری ختم نبوت منکری قرآن ہے. دا ہر مسلمان دا مسلک کو ایمان دے کہ منکر د ختم نبوت نہ منکر د قرآن نہ دے. تام ہے قصر نبوت بر محمد بالیقین، بعد ازو دعوا نبوت شیوئی شیطان ہے. د نبوت مانے پا نبی کریم سامبانے تاما شوی دا، دین پس دعوت د نبوت شیوئی شیطان دا شیطان طریقہ دا. نبی کریم سام پخپل مثال بیان کرے دی، یو مانے دا دیر خیستا دیوی خختی زیپ کی نمگڑ دے، تماشبین چراشی وی دیر خمانے دا خو یو خخت پکی نمگڑ دا. انا تلک اللبنتو زما مثال دا اغی لبنی دے چھ پدی بانے قصر نبوت مانے دا نبوت پدی بانے تام شوی دا. دیو جنا چھ سوک دا ختم نبوت دا منکر وی نو پیجما دا امت سرا اگر چکم دے دا اسلام نا دا چکم دے نو باہر دے. نو سرنگ لچ نبی علیہ السلام دا مسلمۃ الکذاب یا دا نور مطالب پیشن ہوئی کھڑیوا. نو دا ابوبکر سے پا وقت کے غسر جہادو شو. وحشی صاحب چکم دے دے کفر پا زمانے کے دو حمزہ سے شہید کرے ہو، اور دے اسلام پا زمانہ کی بیا مسلمۃ الکذاب چ دے نو آغا قتل کر. وحشی سے بداویل قتلت فی الجاہلیت خیر الناس ابا و امن، وقتلت فی الاسلام شر الناس ابا و امن، فارجو ان تکون تلک بتلک. د کفر په زمانہ کی ما یو ډیر بہترین انسان وجلو، حضرت حمزہ سید الشہداء، اور د اسلام په زمان کی بدترین انسان ما قتل کے چا مسلمۃ الکذاب. وارجو ان تکون تلک بتلک، ازو میں درما چې دا داغی په عوض کې راشي، دا داغی کفاره وګرځي. بدا پا زمانہ کیو زنانہ و سجاح بنو ربو قبیلہ و داغی زنانہ دعوی دا پیغمبر اوکرلا. قوم ورتی دادی سوکل زنانہ خوچتا پیغمبر نظر آغلی وما کانت نبین قط انسا. ولسی کوئے کب امت میں پیدا شو تاسو بیادی بنو ربو قبیلی دعوی دا پیغمبر اوکلے و خزی امت جوڑ شو. او که اون شولنو بس شو زنانو ما قصہ ختم دا. دا دیوم امت پیدا شو، ڈلا خدارچا پیدا کی. مسلموں تی جما سر مناظرہ کا باسرا سرو کا کہ پا حق تا تبرو گردم کہ پا حق ما تبرو گردم. یو خیمہ خخکڑا ویستا باڈی گارڈ بمبار لاڑی زما بمو لاڑی اور دو پا دو بخبری کو انوکران تے چھ داخل مخ خوشبویاں کہے. دن چکین آستو دیر تی قولی وائے کنا سوائے تا اور تی قل انتا
انت رجل وانا امرأة، ته خبره کوا ته سړی او زه ښځه یم. دو عربي بارات شروع کړ. اوس په لو سپیکر تاسو ته نشم ویلې، اړې مو بنده وه. داسې مهیج خبرې ورته وکړي نو بس هغه یې دننه رضا کړه، نو نکاح یې پرې وتاړه. پرېږده سړیه پرېږده، ضرورت نشته، چپ شه. ټیپونه به هم بندول غواړي، عجیبه خبره کوي. ښه اوزګار یې تاسو. دیم خوزگار مناظره کولی دي، دیم دوارا خوزگار چې مناظره کولی سا دا دغه ورته وایي دا مسلمه. الحمدلله الذي جعل الرجال ذا ذکور والنساء ذوات فروج اذا ادخلوا ادخلوا وإذا أخرجوا أخرجوا وإذا أدخلوا أنزلوا. دا سنور ورپسې خبرې اوږدې وکړل، بس دې رضا یې که نو د پې نکاح وتاړه. بار چې راووتل امت ورته څه دې وکړل، د ده خبرې راته ټیک ښکاره شوې، ما ورسره کور جوړ که واده شوم ورته. وی دا دې څه وکړو، امت ته پډاګه پرېښوده او ستا خپل کار روان کړ. وی مهر یې دله مقرر کړی دی، وی دې ته خو مېړو خیال نه و. وی لاړ شه ته تپوس د مهر تې وکړه. وی امت مې خفه دی، تا خو ماله مهر نه دی مقرر کړی. وی مؤذن دې راوله، بانګي دې راوله. پازان کې اعلان کوا چې مسلمه د سجا په مہر کې د ماسختن او د سحر عاف دا مہر مولانا اشنا مقرر د ماسختن منظوم گرانی. حدیث کې چې سړی سملی نو شیطان ور باندې او منتر وي، علیک لیل طویل فرقد، شپه اوږده ده اوږده شه، 3 ځله پیداو یو 3 غوټې ورکي. چې کله دې د شپې سترګې وغړی بیا هغه مزغو کې پرته وي، شپه لا اوږده ده اوږده شه. اخر دا چرګ بانګ شروع کی، اول آواز چې کوي نو هغه دا وایي چې قوموا ایها القانتون، پاسې ای عاجزي کوونکو. سو وقت دا ناری ہوئی، بیا دویم نمبر ناری قوموا ایها المطیعون، پاسے اطاعت کون کو. بیا آخری چنور خطو تنیزدی شنو بیا پا تلوار تلی قوموا ایها الغافلون، پاسے اے غافلانو. دا چرک چکم دے هم دا اذان چکم دے نو دا ہوئی. حدیث کے راغلی کہ لا تصب الدیکا، دی بانگی تسپک مگو رہے، فإنه يؤذنكم للصلاة، دے تاسو له دینی فریضہ ادا کړي. هغه دا ده چې تاسو له د مونځ اطلاع درکړي. چرګ په ډیرانونو ګرځي، حضور وایي چې دینی وظیفه ادا کوئ نو سپک ورته مه ګورئ. ځینې ناپوه خلق چې کم دی نو هغه چې بانګ څوک وي هغه ته به یې ښه نه کتل، به پښتون سړی په بانګ بد ښکاري.